السلام علیکم طارق اسنګ چلے طارق یار لګ ریپلی را مړه دارې سره ډرامه جوړه کله یار چوکار نه شکولې سپاره توې وشه ګیلې دا نه شم کولې یار سار مې درته ویل تلک دې کساب سره ودرېګا دوندو نه یخنی وا زه بیمار عمر وره ته کساب سره ودرېدلې مې دا چیلې بالال کې ماشوم حقیقت ده ارور اوس چې کب چیلے میلے ملال کو دا اوس میو غتل ورور هغه غونډین رالو پوره غوې می جوړه کړی ظالم بچو دا غي هغه سپې ملال کړی چیلے دنه کوټنې کې پروت دی دا غو ظالم هغه اوس دار اف آی آر کو په 1 کروڑ 80 لاکھ روپے باندې ودا سپې شوی ورور ا کساب ترنګ کو ورته هغه سرمن او کولمی او هغه سر او هغه خپې دی وړي ورته هغه واپس روړ هغه د سپې دی خدای غر کو تابانه کوي اوس هغه زر روړ جدلته ول اوس بل سپې وګورو په ایل پای ورپسې ټیټ کو دلانجی نه ځان خلاص کو یار دون دے تاریخ دومره غم نه ریلا ک سمره جتا جوړ کړي دې ته مړه سار روره رشکا کې ابل کامرانې بوتلل و اسپیټال تاریخ کې والا ته مرشکی والا وي کم زی ته زو ملي ډېرې ډنګ اسپیټال ته لګتی ز ورشه او چې څنګه رو راشنا غریم کراس کو مخ ته اوس ولاړ لري رشکی رندونه وي دې ته اوس وګوره وي گیټ نه کولا وي تاسو دومره وختي د کور نه روزي مې ولي ور اسپیټال گیټ بندې اچھا زه ورکو شوم چې مې غته مې خدای لري غر کو تابانه کا کله بل ایثار ته دی درولې را دی خو کوس ببر نه به مونږه شاته کی د دوو ریشکو والا جنگ ورو رخپلو کې لاندې وتی یو بل ریشکی والی وي ا د دون د وجه رستو چې خلاصې مو کو چوم غته رو را غبر ریشکی والا ته خو والا ډی ټریپک والا لړه غری ورکولې مې ظالم بچا قانون دی او پړ سولو ا دی په جنگ دی شاته نه چاریش کم ته بوتلې ده یار بل تاریخ هغه کشر وراره مزارو لګل مې ورشه لګي پانچي روړه دی کوټاینا اغم روړه تلې دې ډارک هغه پانچو والا ته ولاړې پیسې ولا ورکړې دی وسروړه دون دی دون د وجه روړه ورته وی وی دی شاپر ډبل کو ویلره وړه ماغه چروړه خدای دې د کور سره وران نه کی باغ سنگیټیټي سپلو والا نه راغستری د 2500 روپو دا پتا اوسې چل شاویر یار हॉली ब्यूटी क्रीम का वाइटनिंग मैजिकल फॉर्मूला बनाए आपको इतना हसीन कि आप बेसाख्ता कह उठे हॉली ब्यूटी क्रीम वन ऑफ द बेस्ट क्रीम अ प्रोडक्ट ऑफ हॉली कॉस्मेटिक्स हेल्पलाइन नंबर 0314-4034-040 हो चाहता वे मजम खुद सार बच कमा तश सिगरेट में लगूल और उस खपसूर के नास्ते मोदून दे मावेजा से सूख नखकारी डज रोड़ा दी कि یو سړی تیری دوم ورته خیر مشر ایثار شمه کاوه و مونږ سره اوس کې وینا لاره خوشاله کچې اواز ته میوګه تو خو مې دا خو مې پلار دی خدي دوند وجه بچوم بلغه سویګیز دفتر کې لکسو کو ګوره یار هغه سر مې د میټر داخله کړي سویګیز میټر دا پاره رښتې را پسرینګ کوی تلګ راشه چې ورلم ما ته وی خپنه شروع وروي بس دا مسترد شو چومې غته مې دا څنګه مستره شروع را مې ماغو پیسې جمع کړې دي وی ولې دار سې شي مې دار سویګیس ته د غوګنیونی ولنبار ماته دا بوټ پړاو کا الیکشن کمیشن دفتر کې مې ورو دا سویګیس بیل داخل کړو پوره یو غوبل جوړ دی رورا سار رورا غل د جانګیر نیکر ورا جمعات نه روه ته ماته وی راړه لګ کورا پوره به مبونه زمې ولینه بابا به د ترخ کې مولا سور کو سړې مې را روان کو جرات لورورا او زما سي د دې بابا لاس ته خیال شو خپل هم سیدن نه پری خورورا د جمعه ته پر علاج کینی ولې دې دون دې ورورا پوره ډرامیم جوړې کړې دې مړه او تاریخ ته خدا کس زرو ګور دا کسرا ول رورا دا او ته هغه سرمن مرمر راوړه چې دل اوس بل چرته کو سړب سپیو ګورو د پازه په ور چړاو کو مړه پورا ڈرامہ دے رہا سر تاریخ ہے یار دھن دے سا دھوم رکھوم دھن نہ رہے جو پتا جو تم رستر کے پٹ گئی او بلچے کور ترازی لگ رشکے والا تو ورتے اگر سپینی چشمے وا چو جو پزے دی کس کی گورے شے گڑ وڑ دے چرتا کلا بلے سار مکھ تے کس کڑے نہیں لگورے را گورے او تو پم مزغوم ٹیک نہیں دو ذرا گورے تو تور خمم پاس کڑے رے رورا ذر راجا کورتا دا کسو گورا شابا